بسم الله الرحمن الرحیم د ترانسپورټیشن انجینری ولسم لیکچر ته ټول ستنه شي دغه لیکچر د دریم فصل پنځم لیکچر دی په دغه لیکچر کې به مونږ د موټرونو د مشخصاتو په هکله بحثونه نور هم وغځو په تیر کې مو د ستاتیکي او کاینامیټیکي کریکټرسټیک د موټرونو ویلي وو او په دغه کې مونږ ډاینامیک کریکټرسټیک د موټرونو وایو ډاینامیک کریکټرسټیک کې هغه قواوې چې د موټر د موشن سره یا د هغه د حرکت باعث کیږي هغه قوې تر بحث لاندې نیسو په موټرونو باندې څومره قوې عمل کوي چې باید وپیژنو د حرکت په وخت کې څو قوې ورباندې عمل کوي یو د هوا د مخالفت د وجې نه چې هوا ورباندې کومه هغه قوي قوه واردوي چې د ده د حرکت باعث کیږي هغه ته ایر ریزیسټنس یایي او بل چې په سلوب کې یا موټر په مخ پورته روان وي هغه سلوب چې په ده باندې چې موټر په دغه سلوب باندې پورته روان دی په ده باندې چې د دغه سلوب د وجې نه کوم قوه عمل کوي او د ده د حرکت مخنیوی کوي ریزیسټنس مخنیوي ته یایي یا چې په مقابل کې چې مقاومت کوي هغې ته یایي نو ګریډ ریزیسټنس چې دغه د ده سلوب د ده په د حرکت په مقابل کې مزاحمت کوي دغه قوه دی او بل رولینګ ریزیسټنس دی چې د موټر د پرزجاتو د وجې نه چې د موټر د پرزو د استقاق د وجې نه چې کومه قوه د موټر د حرکت باعث کیږي هغه قوه دی او بل که چېرته په ګولایه کې موټر تاویږي په ګولایه کې هم ځینې قوې ورباندې عمل کوي چې هغه قوه په ګولایه کې په ده باندې د په موټر باندې هغه کوي د حرکت مخنیوی کوي د حرکت مزاحمت کوي هغه قوه دی نو دغه څلور ډوله قوې د ده د حرکت په مخالف جهت کې واقع کیږي او د ده د حرکت مخنیوی کوي راځو ایر ریزیسټنس ته یا د هوا د مزاحمت د وجې نه چې په موټر باندې کومه قوه راځي هر وخت چې موټر په حرکت کې وي په د ده شاوخوا هوا یا د ده مخامخ هوا چې دی هغه د ده مزاحمت کوي په موټر باندې راځي د موټر مثلا په مخ کې پمپر باندې په شیشې باندې په دغو باندې لګیږي او د موټر د حرکت باعث کیږي ځکه که موټر دغه رقم هغه وي روان وي په دغه سمت موټر روان وي دغه نه هوا ورباندې عمل کوي د دغه هوا دغه موټر په مخالف جهت کې دی او دغه موټر دغه مخ کې چې څومره کراس سیکشنل ایریا دی یا څومره مساحت دی په دغه باندې عمل کوي او د ده د حرکت د ورکونې هغه کیږي باعث ګرځي نو دغه هغه ته قوې ته چې ایر ریزیسټنس هغه ورته یایي یا د هوا د مخالفت د وجې نه چې قوه ورته یایي ایر ریزیسټنس او د ده د ډایرکشن په جهت باندې عمود واقع دی یا په مخالف جهت باندې واقع دی او د ده په کراس سیکشنل ایریا په دغه مخامخ چې کومه د موټر کراس سیکشنل ایریا دی یا د ده عرضي مقطع دی په دې باندې هغه کوي عمل کوي نو د دغه قوه باید پیدا شي او ماشین باید د دې قوې په مقابل کې بله قوه ایجاد کړي تر څو پورې د موټر د حرکت معنی نه شي او موټر تیر شي د دغې هغه نه هوانه د کلپ په واسطه د کلپ په واسطه دغه دغه د هوا د وجې نه راایجادیدونکي هغه چې دی قوه چې دی هغه ریزیسټنس ایر چې ورته آر د ریزیسټنس د ایر د هوا نه دی دا د دغه فرمول نه شوی دی راپیدا شوی دی په دغه فرمول کې رو چې دی یا دلته پی لیکل شوی دی دا د هوا ډینسیټي دی یا د هوا کثافت دی که چېرته کیلو ګرام پر متر مکعب وضع کوی نو دومره وضع کوی او که په فونډ وضع کوی بیا په فونډ کې قیمت بدلیږي نو په فونډ کې به بیا بل قیمت ورته اچوی که په فونډ هغه کوي پیدا کوی سی ډي چې دی د ایر ډاینامیک ایروډاینامیک ډریک هغه د ضریب دی چې دا هم د 0.4 چې دی د پسنجر موټرونو دپاره دی یا د مسافر وړونکو موټرونو دپاره دی او 0.5 نه 0.8 پورې د لویو ټرکونو دپاره دی خو دوی ته په اوسط ډول تقریبا 0.5 نیول کیږي اکثرو ته او چې دی د موټر د مخ کې هغه چې د کومې برخې نه هوا لګیږي مخامخ برخې د هغې عرضي مقطع مساحت دی په متر مربع او که چېرته په بل سیستم کې وضع کوی په فوټ مربع کیدای شي هغه شي وضع شي او هغه چې دی یو چې دی د موټر سپیډ دی یو
دا په اکثر هغه کې په کله چې مونږ په هغه وزه کوو په قوه په فونډ پیدا کوو بیا دغه مایل پر هاور هغه کېږي وزه کېږي او جي چې دی د ځمکې د جاذبې تعجیل دی د سلوپ د وجې نه چې کوم مزاحمت موټر ته کېږي که دا په یو هغه باندې روان وي موټر په یو مخ په پونته ساحې باندې روان وي د دغه مزاحمت چې دی د دغه موټر دوه مرکبې لري یو خو لاندې دی او یو د سرک د سطحې سره موازي په د ده دغه هغه برخه چې دی د سرک د سطحې سره موازي دغه وزن د موټر دی خو عمل کوي د دغه وزن د وجې نه د دغه وزن د وجې نه په موټر باندې مزاحمت کېږي او موټر ښکته خواته راکش کوي نو همدغه د ډاون واټ کوم هغه چې دی د سرک د سطحې سره موازي چې کوم هغه راځي برخه راځي د موټر همدغه مزاحمت کوي او دغه ګرید ریزیسټنس دی او د دې ډایرکشن د حرکت په مخالف جهت باندې دی او دغه قوې ته ګرید ریزیسټنس یا د سلوپ د مزاحمت هغه وایي قوه وایي که چېرته هغه موټر تر هغې پورې په مخپور ته او هغه کې تک کې سپیډ خپل سپیډ هغه کوي رضایي کوي یا کموي که تر هغې پورې چې په ده باندې که اکسلریشن هغه نه شي اپلای نه شي یا اکسلریټ نه شي نو موټر په هغې وخت کې قوه هغه کوي سپیډ ضایع کوي نو د دې دپاره چې سپیډ هغه وساتو ثابت وساتو یا یې لوړ کړو مونږ باید اکسلریشن پروډیوس کړو د موټر په واسطه دغه هغه چې دی قوه چې دی ګرید ریزیسټنس دا د موټر د وزن او د هغه سلوپ د ضرب نه په هغه کې کېږي را پیدا کېږي هغه سلوپ نظر هغه وزن ته دواړه سره ضرب شي د دغې هغه به پیدا شي دغه قوه به ګرید ریزیسټنس را پیدا شي رولینګ ریزیسټنس کومه قوه دی رولینګ ریزیسټنس خپله د موټر په داخل کې د موټر په داخل کې قوې ایجادېږي چې د موټر د حرکت هغه کېږي معنی کېږي دغه د موټر په داخل کې کوم چې استکاکي هغه دي تاثیرونه دي د موټر د پرزو د حرکت په وخت کې دغه د موټر پرزې چې هغه کوي و بل سره د حرکت په وخت کې یو بل نیولې دي دغه قوې استکاک لري یعنی دغه هغه چې دي برخې چې دي په اسانۍ سره نه تاویږي تر څو پورې چې دغه تاو شي مثلا که ټایرونه دي که په اکسلونه دي یا که د ماشین نورې برخې دي دغه ټولې چې د حرکت په وخت کې کوم استکاک ایجادوي دغه استکاک خپله د یوه قوه د موټر د تګ معنی ګرځي یوه قوه شته دی په دغه وخت کې چې مزاحمت کوي چې دغه پرزې په حرکت راشي نو په هغه وخت کې چې کومه قوه ایجادېږي هغې ته دغه رولینګ ریزیسټنس وایي خپله دغه د پیمنټ د سطحې او د موټر د ټایرونو ترمنځ چې کوم استکاک هغه کېږي ایجادېږي دغه د استکاک قوه هم په رولینګ پسې تړلې قوه دی نو دغه ټول د موټر په او د سرک په منځ کې خپله د موټر په داخل کې او د موټر د ټایرونو او د سرک په منځ کې چې کومې ټولې د استکاک قوې هغه کېږي را ایجادېږي د دوی ټولو جمع مجموعه د رولینګ ریزیسټنس هغه کېږي ایجادېږي دا د موټر په سپیډ پسې تړلې دی هر څومره چې د موټر سپیډ ورو وي دومره همدغه قوې زیاتې وي هر کله چې د موټر سپیډ زیاتېږي دغه قوې کمیږي او همدغه رقم د پیمنټ په د سطحې د سرک د سطحې په شکل پسې هم تړلې دی مثلا په کانکریټي سرکونو په قیر سرکونو خاورې جغلداره دغه ټولو سرکونو باندې دغه د رولینګ قوه هغه کوي فرق کوي که چېرته رولینګ قوه د هموارو سرکونو باندې نسبتا نورو هغه ته ورو کمه وي او په ځیږو سرکونو باندې هغه کېږي زیاتېږي رولینګ قوه چې دی رولینګ ریزیسټنس قوه چې دی په مسافر وړونکو هغه کې مسافر وړونکو موټرونو کې یا پسنجر کار کې د دغه فرمول په واسطه پیدا کېږي سی آر اس او سی آر وی دغه دوه ضریبونه دی او د موټر سرعت پکې شامل دی او د موټر وزن پکې شامل دی دغه د یو ټیر شکل ښایي چې موټر ټیر په د تاویدو په وخت کې په دغه باندې هغه کوي استکاک په دغه برخې کې عمل کوي او د دغه استکاک د وجې نه رولینګ ریزیسټنس رامنځته کېږي په دغه فرمول کې
اجزاوی چې دی ار رولینګ ریزیسټنس دی په د فارمول کې ورته متوجه شي کړه دغه فارمول استعمالوي دغه فارمول نه د رولینګ ریزیسټنس او په کیلو ګرام دی او نور کوم قیمتونه چې وزن کوي سپیډ په کیلومتر پر هاور وزن کوي او وزن په کیلو ګرام زغ کوي وزن کوي کچیرته د مایل پر هاور وزن کوي مایل پر هاور او دغه پاوند وزن کوي ال بی نو بیا فارمول شکل بدلیږي شاته په یو مثال کې وګورم موږ په دغه واحداتو باندې هغه وزن کړی دي شان وزن کوي دغه فارمول بدلیږي او په دغه فارمول کې هم که تاسو چیرته د وزن کیلوګرام پوند ته وړوي او سپیډ هغه ته وړوي مایل ته وړوي نو تاسو کولای شئ چې بیا نوی فارمول په جوړ کړئ چې صرف یو ضریب ورسره اضافه شي او سی آر سی چې دی کانسټنټ دی د 0.012 د پسنجر کار دپاره دی او سی آر وی چې دی دا هم یو کانسټنټ دی 0.12 په تاوان د من پیشپیک سیکنډ مربع پر متر مربع واحد سیکنډ مربع پر متر مربع دی دا د دواړه هغه چې دی د پسنجر کار هغه دپاره دی وهیکل دپاره دی او کچرته د ټرکونو دپاره ګورئ د ټرکونو دپاره رولینګ ریزیسټنس پیدا کوئ نو بیا د دغه فارمول نه پیدا کولی شئ په دغه فارمول کې هم هغه چې دی رولینګ ریزیسټنس چې دی په کیلو ګرام راوځي خو تاسو چې واحدات وزن کوئ د موټر وزن به په کیلو ګرام وزن کوئ او سپیډ به په کیلو متر پر هاور وزن کوئ بیا هم وایم که چېرته دا په مایل پر هاور وزن کوئ او دا په پاونډ وزن کوئ دغلته یو ضریب اضافه کیږي هغه ضریب به باید هغه کې ورسره ضرب کړئ او دغه کانسټنټ په هغه کې د ټرکونو دپاره 0.0045 دی او سی بی ضریب چې دی دا هم کانسټنټ دی 0.0044 سیکنډ پر متر دی د ټرکونو دپاره په ګولایانو کې هم په موټرونو باندې چې کله ګولایانو کې دوی هغه کیږي تیریږي په دې باندې په مخ کې پایه باندې یو خارجي قوه هغه کوي عمل کوي دغه خارجي قوه د موټر د مخ ته تګ مانی کیږي د دغه یو برخه ده یا یوه مرکبه ده چې د موټر په مقابل کې مزاحمت کوي او موټر مخ کې کوم تک چې دی د هغې په مقابل کې دی کوشش کوي چې موټر شاته هغه شي راشي د دغو ټولو هغه مجموعي جمع یا مجموعي تاثیر د دغو مرکبو دغته کرو ریزیسټنس هغه یا قوه یي او دا د هغه په دغه قوه چې دی دا د ګولایي په شعا پسې تړلې دی چې څومره دی او د موټر ټول وزن څومره دی او په څومره سپیډ روان دی په دغو شروع درو شیانو پسې تړلې دی چې دغه قوه پیدا کړو او د دغې فارمول نه پیدا کولی شو یو هغه چې دی سپیډ دی د موټر سپیډ دی په کیلومتر پر هاور دی او خپله قوه موږ د دې فارمول نه په کیلو ګرام پیدا کولی شو او ویټ چې دی بیا هم په کیلو ګرام دی جی هماغه د ځمکې د جاذبې تعجیل دی او آر چې دی د ګولایي شعا دی په متر باندې نو موږ که چېرته واحدات بدلوو بیا په فارمول کې ځینې ضریبونه هغه کیږي نوي کیږي د دغو ټولو په مقابل کې موږ باید یو طاقت ولرو ځکه طاقت د کار کولو هغه دی چې کوم کار اجرا کیږي د هغې دپاره طاقت باید وي او دا په هارس پاور هغه کیږي اکثره ښودل کیږي او یو هارس پاور چې دی 1640 واټه دی نو د دغه ټولو قوو په مقابل کې چې دغه مزاحمت کیږي د تک مزاحمت کیږي د موټر هارس پاور د موټر انجن باید هغه کې قوه پاور ایجاد کړي یا په څومره هارس پاور باندې پاور باید ایجاد کړي چې دغه د هوا د خوانه چې کوم مزاحمت دی یا د میلان د خوانه یا په ګولایه کې چې کوم کیږي او یا د استقاق د وجې نه چې کوم مزاحمت دی په هغوی ټولو نه هغه شي غالب شي او موټر په حرکت کې وساتي ځکه که چېرته دا قوې په زیاتې شوې او موټر نه شي تلی انجن دومره هغه ونه لري پاور جنریټ نه کړي چې دغه قوو باندې زیات شي نو بیا موټر حرکت نه شي کولی د دې لپاره چې موټر په موشن کې وساتو یا په حرکت کې وساتو دغه ټولو قواو مجموعه چې څومره دی د دغه نه اضافي باید یو پاور ماشین ایجاد کړي چې دغه موټر په حرکت کې وساتي
په موټر باندې دغه قوی هغه کوي عمل کوي ټیپیکل دغه قوی دغه رولینګ قوه دی رولینګ قوه چې د استکاک د مزاحمت د وجې نه راپیدا کیږي او د ټایرونو د پیمنټ په منځ کې چې کوم مزاحمت دی هغه هم دې خواته د موټر ډایرکشن دې خواته دی د هوا د وجې نه هم دغلته قوه ورباندې عمل کوي چې د دې مزاحمت کوي او د خپل وزن چې په افقي سطحه باندې د سرک سره موازي عمل کوي هغه دی ګریډ ریزیسټنس او د ده د وجې نه چې کومه خپله د موټر د ماشین د وجې نه چې کومه پاور جنریټ کیږي هغه اټراکټیو فورس دی یعنی د موټر د کشکونې قوه یا د موټر د مخته بونې قوه دی او دغه عمودي چې دی د موټر خپل وزن دی نو په دې کې بغیر د اټراکټیو فورس نه چې دغه موټر ته حرکت ورکوي دغه نوره ټولې قوې د موټر د تګ مزاحمت کوي نو ماشین باید دغه د اټراکټیو فورس دومره ایجاد کړي چې په دغو ټولو قوو باندې اضافه شي تر څو پورې موټر هغه کې په حرکت کې شي د ماشین په واسطه چې کوم د انجن په واسطه چې کوم هغه کیږي کوم پاور جنریټ کیږي یا کوم طاقت باید ایجاد شي هغه د دغه فارمول نه پیدا کولای شو پی دلته په هارس پاور دی او آر چې دی د ټولو آر چې دی د ټولو ریزیسټنس یا د مخالفو قواو چې په موټر باندې مزاحمت کوي د موټر د حرکت مزاحمت کوي د هغو مجموعه دی یعنی سم دی د ټولو قواو چې په موټر باندې د موټر د حرکت باعث کیږي او یو چې دی د موټر سپیډ دی دا نه نور ثابتونه دي صحیح ده په هر څومره دې ته متوجه شي هر څومره چې سپیډ زیاتیږي د موټر پاور زیاتیږي صحیح ده هر څومره چې سپیډ زیاتیږي د موټر پاور زیاتیږي هر څومره چې ریزیسټنس زیاتیږي د موټر پاور زیاتیږي یعنی موټر د دې لپاره چې په حرکت کې وساتي نو هر څومره که ریزیسټنس زیات وي موټر باید زیات یا ماشین باید زیاته قوه ورته ایجاد کړي او که چېرته سپیډ هم زیات وي موټر په هغه وخت کې هم هارس پاور د موټر د انجن طاقت زیات وي په دغه ځایونو کې هغه چې دی آر چې دی په نیوټن دی او سپیډ چې دی په کیلومتر پر هاور دی نو که چېرته بیا هم هغه کیږي واحدات چینج کیږي نو فارمول ضریبونه هغه کوي بدلیږي راځئ دغه مثال وګورو وایي هغه هارس پاور چې د ماشین په واسطه باید ایجاد شي د یو پسینجر کار چې دی په حرکت کې دی او 115 کیلومتر پر هاور کې د ده سپیډ دی په مخپور ته ساحه باندې چې 15% سلوپ لري په دغه باندې په 115 سپیډ باندې دغه موټر روان دی تاسو د دغه انجن پیدا کړه که چېرته 7 سلو هغه وي سموت وي 7 سموت وي د موټر ټول وزن 1300 کیلوګرامه وي او ټوله کراس سیکشنل ایریا د موټر مخکې چې کومه ایریا دی یعنی که دغه موټر شي دغه خواته روان وي د ده دغه کراس سیکشنل ایریا چې مخامخ باد ورباندې لګیږي دغه 3.8 متر مربع وي نو موټر به څومره هغه کې ماشین به څومره پاور جنریټ کړي په دغه وخت کې نو موږ یو اول باید ریزیسټنس قوه پیدا کړو ریزیسټنس قوه دلته دی آیر ریزیسټنس نه چې د هوا د وجې نه راځي د رولینګ یا د استکاک د وجې نه چې کومه راځي او اپګریډ ریزیسټنس د دغه وجې نه پیدا کړو د کرو والې نه پیدا کوو ځکه چې موټر دلته ووي چې په سموت هغه باندې په سیده سټریټ روډ باندې روان دی نو موږ د کرو نه پیدا کوو که چېرته په کرو کې تاوېده یې درته ویلي وایي چې په کرو کې هم تاوېږي او دا په کرو دی نو بیا به مو کرو هغه هم ورسره پیدا کوله ریزیسټنس قوه هم ورسره پیدا کوله نو آیا ریزیسټنس د دغه فارمول نه پیدا کیږي هلته که متوجه وه یو بل ضریب و ځکه چې واحدات دی هغلته بدلو دلته واحدات چې په څه شي وضع کړي دي 0.15 خو ثابت دی 2.15 هم ثابت دی دغلته یې رو چې دی د هوا ډینسیټي دغه یې په هغه وضع کړي دی په هغلته کیلوګرام پر متر مکعب و دلته پاونډ پر متر مکعب دی نو دلته پاونډ هغه کړی دی وضع کړی دی او 0.4 چې دی هغه ثابت دی 0.4 ثابت دی اے چې څلوېښت یې وضع کړي 3.8 متر مربع 3.8 متر مربع تقریبا څلوېښت فوټ مربع کیږي څلوېښت فوټ نو دی په فوټ وضع کړي څلوېښت فوټ مربع او 115 کیلومتر پر هاور 15 مایل پر هاور کیږي په مایل پر هاور وضع کړي نو که چېرته مایل پر هاور سپیډ وضع کوي او فوټ وضع کوي ایریا هوا نیوټن پر هغه وضع کوي پاونډ پر کیلوګرام وضع کوي نو موږ په پاونډ هغه کوو وبخښئ دا فکر کوم دا به په نیوټن پر هغه وي متر مکعب وي
نیوټن پر متر مکعب، نو بیا یې ځواب په هغه راوځي، په پاوند راوځي. او که چېرته هغه رولینګ دپاره فارمول تیار لرو د رولینګ دپاره، نو رولینګ فارمول کې هماغه قیمتونه واچوئ، 0.02 ثابت دی، 2.15 ثابت دی، سی آر وی په هغه کې په دغه هم ثابت دی د هغه دپاره، خو مونږ او تاسې هلته بل قیمت ووي، فکر کوم 0.05 په تاوان د من په شپږ وو، هغه په یو واحد وو او دغه په بل واحد دی. نو که چېرته په پاوند تاسې ځواب غواړئ، بیا یې باید دغه واحد سیکنډ مربع پر فوټ، سیکنډ پر فوټ دی، پر فوټ سیکنډ مربع پر فوټ مربع دغه دی، او سرعت چې دی 15 چې سرعت مربع شي، او ویټ یې 1300 کیلو ګرامه، 1300 کیلو ګرامه کیږي 4000 وبخې، 4000 ځکه 2.2 کې ضرب کوي، نو 4000 هغه به شي پاونډه به شي، 4000 پاونډه، نو دغه پکې وزه کوي چې خلاصې کوي 2 هغه به شي پاونډه به شي، نو 2 پونډه به د استقاق د وجې نه هغه پکوي تاثیر پې کوي، او ګریډ ریزیسټنس به څومره تاثیر پې وکړي، د وزن ضرب میلان دا به 200 هغه شي پونډه شي، دا چې ټول سره جمع کوي 102.9 2 او 200 دا به ټول شي 444.9 ال بی یا پونډه. نو د دې په مقابل کې چې اوس ماشین څومره هارس پاور باید هغه کې جنریټ کړي، مونږ د هغه دپاره د هارس پاور دپاره هغه لرو فارمول لرو 1.4 آر یو آر په هارس پاور شو، آر په پاؤنډ شو وبخې، آر په پاؤنډ شو، نو په پاؤنډ به 444.9 او وی په هغه شو په مایل پر هاور شو، نو 555 سره خلاص کوي 0.3 هارس پاور، 0.3 هارس پاور قوه باید په دغه وخت کې، یا توان باید په دغه وخت کې موټر ایجاد کړي، تر څو پورې موټر په همدغه 105 سپیډ کې په 15 هغه باندې په 15 ګریډ باندې وساتي. نو که دې نه کم هارس پاور ایجاد کړي، ماشین دومره طاقت ونه لري چې دومره هارس پاور ایجاد کړي، نو موټر به په دغه هغه باندې مخپور ته ساحه باندې په 105 کیلومتر پر هاور سپیډ کې نشي تلای. نو دغه لیکچر تر همدغه ځي پورې بس دی. ډېره زیاته مننه.